پاکستان کې چې حکم نافذ کیږي دا په کومه لاره د پارلیمنت په لاره باندې په جمهوریت طریقې سره نو چې ته داسې نه اهل ولېږي چې هغه د الله د حکمونو د رسول الله مبارک د طریقو خلاف بل پاس کوي دا به څنګه د الله خلیفہ وي دلته دا به د الله خلافت هغه نافذ کوي د الله حکمونه منافذ کوي که د الله د حکمونو جګړې به وباسي د الله د حکمونو جړړې وباسلې الله حکم یو دی قران یو سوی حدیث بل سوی او د اسمبلی طاقت شریعت خلاف بل راوړې واغه پاس کړي نو چې کله نا اهل اسمبلی ته ولې کلی شي بی دین خلک اسمبلی ته ولې کلی شي او هغه قران نه خبر نه وي هغه د دین نه خبر نه وي چې زما مقصد سره دنیا ته دراتلو د الله بندگی ده د الله خلافت دی هغه الله نه پیژني هغه قران نه پیژني هغه حدیث نه پیژني نو دې به څنګه د الله احکامات نافذ کړي چې سره قران نه خبر نه لري یو سره حدیث نه خبر نه لري خپل مذهب نه خبر نه لري خپل دین نه خبر نه لري نو دې به د الله حکم نافذ کړي نیشی ناپیس کوله نو ما تانن گناهګارو که کم خلق اقتدار که ناس ده او دا الله حکمونه نه ناپیس که بلکه دا الله دا حکمونه مخنوه کهی او دا غی مقابله که او دا کافران و حکمونه ناپیس کهی نو دا قیمت پرز بزماس تا پا دی گریوان که لاسوی چه کم خلق دا الله دا حکم نه خبر دی اگه پاتی کو او چه کم خلق نه خبر او بیدینه دی اگه سملو تا رسو من پاکستان که جمهوری طریقه را من پاکستان که دا خلافت و دا مشرعی کم طریقه را شابه وای کومه طریقه را جمهوریت د وټ طریقه را چې چاو ډیر واغستو بس هغه با خلیفہ وی هغه با خلیفہ ویل دماغ کلاو کوي قطع نظر د تنقید نه قطع نظر د خپل ذاتیاتو نه قطع نظر د خپل پاټۍ نه راشد الله دا حکم واوري نو چې دا کم مشروي دې د پاره الله د انسان پیدا کړی دی چې دا به په مخ د ځمکه د الله خلیفہ وی او اقتدار به وي د سره دا به د الله احکامات ناپیس کوي اوس لږ ته پوس تاسو نو کوم به واقع دم داسې د دین سره وابستګي ده دین سره د دوه درې بیلونه اگر ګریل وي تشدد یو بیل رالی سملی ته د دواړو سملونه هغه پاش شو هغه مکمل د شریعت خلاف دی مکمل د شریعت خلاف دی دا ترمیم 61 او اوقاف املاک والا یو بل رالی چې ستا دا مدرسه ستا دا جمعه ستا دا وقف مقبرې دا به د هغه ادارې سره وي او هغه اداره که وغواړي چې دا جمعه تهوران کوي دا لرې کوي د دې په ځای باندې لوبله ګراوند جوړ کړئ دا تبلیغي مرکز تبلیغیانو تاسو مواورئ دا وقف ځای دی که سرکار وغواړي چې بس دلته دې تبلیغي مرکز نه وي دا به راغې اختیار یې څوک به څه ویلې او که چا څه وویل نو هغه دپاره سختې سزاګانې دي د کروڑونو روپو جرمانه ده د کروڑونو روپو جرمانه ده او په بلا شکلونه د هغې دپاره قید دی اوس هغه بل هغه ادارې تیار کړو دا بار ټول د دنیا هغه ټول ملکونه تیار کړی پاکستان ته راغلی نو پاکستان کې چې هغه بل اسمبلی ته لاړې قومي اسمبلی ته لاړې او سینټ ته لاړې نو هغه بلې ابلې شابه ابلې څه کو او هغه مکمل د شریعت خلاف دی هغه مکمل د نو تا خپل ګلاو د په منبر ناستې او تر خپل مرزي مطابق د شریعت او د قران احکامات بیانې خو سبا چې د دې اختیار د دې منبر اختیار د سرکار شې هغه بل کې دام شتره چې دغل تک مولا راضی دا به د سرکار په مرزي باندې راضی او دغه مولا چې کوم خطبه وي نو دا به دغه په مرزي باندې خطبه کړه د هغه نه خلاف کار وکړو نو دا به زی جیل تا لکه څنګه چې په بار ملک سعودي زومره پاکیزه ملک دی خو یو مولای د حکومت د مرزي خلاف بیان وکړو د شریعت موافق هغه چرته لاړې چرته لاړې او بیا څنګه راووتو بیا څنګه راووتو دا غلاش د جیل لره ووتو د مسجد نبوي امام دی د رسول الله مبارک د جماعت امام دی خو د سرکار خلاف وکړ او خلاف ولې کوي هغه د شریعت خلاف ویل تا ولې زمنګ د سرکاري خطبه خلاف بیان وکړو ویني ولو تاسو ویډیو کتلی د جمعې په ورځ د منبر نه راکوزی جیل لی بی او بیا د جیل نه دا غلاشه بیا بستا د مولا هم دغه حال ستار تبلیغي بندغه حال چې تاولی دا بیان دلته وکړو ماښام او مازیګر یا دا گشت دی وکړو تاولی د دغه سرکار خلاف دغه قوانینو خلاف کار دی وکړو نو دا امتحان را روان دی دا مشکل را روان دی نو د علماو په ملا به ودریږو د دیندارانو خلکو په ملا به ودریږو هغه ملا به مضبوطو نو الله به کامیابي ورنه که داسې نه وي نو د منبر اختیار دې ملاړی او د جومات او د تبلیغي مرکز او د هسپتال او د سکول در څه اختیار دی.